د مسافرو یوه الوتکه د اتلانتیک سمندر پر سر روانه وه چې ناڅاپه یې تیل خلاص کړل او دواړه انجنونه یې فلج شول. Mayday, Mayday, Mayday! Air Transat 236. The right engine has flamed out. لږ ساعت وروسته د الوتکې برېښنا هم قطع شوه. نه 10,000 فیټه لوړه په هوا کې د یو وسپنې په شان پر یوه نامعلوم لوري روانه وه. په دې الوتکه کې 203 نوي مسافر وو او ټول له ډاره لړزېدل. چا به خپل ماشومان په غېږ کې کلک نیولي وو، چا به د خپل فامیل تصویرانو ته کتل او یو څوک به بیا خپل خدای ته په ژړا او زارۍ وو. خو د ټولو په ذهن کې یو څه ګرځېدل: د اتلانتیک په سمندر کې دردناکه مرګ.